बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कदरमंदो दोदरी सलूर रोजी मख की चिकम जनाना द गिलमनी पुरम बांधे पर टिक्सला की कत्ल कलेशे हुआ पदा के हवाले सरा मुख्तलिफ खबरों पर सोशल मीडिया बंद चलेगी और बास कसान पदा के हवाले सरा तपोसुम की मिसाल तौर पर अक्सर कसान दा तपोसुम की ची दा जनाना चिगिंदे दा जुल्मन कत्ल कलेशे हुई दा नो आया दा जनाना गोया द शहादत पर मर्ग मला यानी दी तमंगा शहीद वेले शु यानी शु वेले द्विम सवाल अक्सर कसान दा की ची देर कसान पर सोशल मीडिया बंद दा इसकी ची हागी जनाना तब खबर की अजाब मिलावी सके ची दागी वीडियो ने पदी वक्त की मौजूद दी सोशल मीडिया बंदी फहश मीडिया ने सोशल मीडिया बंदी मौजूद दी पदा की वजह बंदी हागी तबा खबर की अजाब मिलावी की नो आया द खबर द अजाब हवाले सरा ची आया वाकई दगी वीडियो नो जरिए बंदी दगी जनाना तब खबर की अजाब मिलावी देशी या नशी मिलावी दे और दीन इस्लाम पता के हवाले से रसोई शरीयत रहनुमाई से पता के हवाले से और दीन अलावा 10 जिगम जनाना दा आया दा शहीद दा या दी तमंग शहीद वेले शु यानी शु वेले तो टोल अवल ने खबर दा दा द शहादत पे हवाले से खबरों को ची हकीकी शहादत हागा शहादत चिकम कसान दा अल्लाह हफजत पला रखी लाड़शी जिहाद दा और द कुफार उसरा चिकम दी हागा जंगी की दा अल्लाह पला रखी चिकम दी हागा कत्ल कर लेशी दगिता हकीकी शहीद वेले की दागी जिक्र कुरान मजीद के अल्लाह हफजत फरमाने ची वला तक़ूलू लिमन युक़तलू फी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहयाउ वलाकिन ला तशऊरून हागे खल्को ता मड़ी मोए चिकम दा अल्लाह पला रखी कत्ल कर लेशी बल्कि हागा जोंदी भी दा अल्लाह हफजत बनिस बांदी और वो तबाकायदा रिज़्क हम मिलावेगी और दागी शऊर ता सुता निश्चय ची संग जोंदी भी बहरहाल हकीकी शहीद द अल्लाह पला रखी चिकम कसान कत्ल कलेशी हागा हकीकी मानो बांदी शहीदान भी द दीन अलावा हुक्मन हम अहादीस की राजी ची मुख्तलिफ कसान दा सिर ची हागा मुख्तलिफ मर्ग बानी चिकम दे मलशी हागा हुक्मन शहीद हुई उस मिसाल तौर पर योगस पोबू की डूबशी हागा हम यकीनी तौर पर हुक्मन शहीद दे और दगा शांति योगस दा सिर पोबू की डूबशी हागा हुक्मन शहीद दे दगा शांति दखेडी ब मरज की मुब्तला शी दागे न मलशी दा हुक्मन शहीद दे दगा शांति यो तादाद दे मुकम्मल दगा शांति यो कस जुल्मन कत्ल कर लेशी दा हम सदे दे हम शहीद दे बहरहाल दी जनाना पे हवाले सरा कसान तबूस की ची आया दा शहीद दा यानी हुक्मन दीता शहीद वेल संग दिन याद उसाते चियो कस जुल्मन कत्ल कर लेशी यानी दा से कत्ल ची आगे की दागी चिकम कत्ल कर लेशी कम कसवी दागस कसूर नवी और बेकसूर चिकम दे वो जल लेशी नागे ता जुल्मन कत्ल वेले की पदी हवाले सरा जाहिर खबर दा चिमंगे सनु शुवे ची आया दा पस कसूर बानी विसले शविदा दे कसूर हो या नो बहरहाल कचरी सद कसूर बो जबांदी विसले शवी नु यकीन तो पर जुल्मन दा दे कत्ल शवे दे पदा की सूरत की दा शहीद हुक्मन दा तसवेले शे लेकिन कचरी जुर्म भी और पदा की जुर्म की दा विसले शवी नु यकीन तौर पर दागी ता ब्यामंगा हुक्मन जिगम शहादत नुम दे हागा नशु इस्तेमाल वाले दीन अलावा द कबर द अजाब हवाले सरा बास कसान लिया दी ची दी जनाना तब कबर के अजाब मिलावेगी दी वीडियो ने चौंकी मौजूद दी याद साथ ही फहश जिसों को हम फहशकारी गई या मुसलमान माशरे की फहाशी हो रही बता कि हवाले सरा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त चिकम कानून दे और अल्लाह भी चिकम फरमान देगा कुरान मजीद की वाज़िह मौजूद दे इन्नल लज़ीना युहिब्बूना अन तशिया अल फाहिशतु फिल लज़ीना आमनू लहुम अज़ाबुन अलीमुन फिद दुनिया वल आखिरह हागा खलक ची हागा खोखी जी मुसलमानों पर माशरे की फहाशी खुरकी दाहुल पारा पर दुनिया और आखिरत की अजाब दे यानी दस खल्क होता है दुनिया की अजाब मिलावेगी आखिरत की हम अजाब मिलावेगी यकीनी तौर पर फहाशी खुरवल दा यो डेर गट जुर्म दे और जाहिर खबर दा मखियों मादा खबर करला सूजल मादा खबर करला जो इंसान गुनाह की और दहागी गुनाह ने इंसान तोबो की पता की हालत की मुल्ची यकीनी तौर पर दे मुजरिम न दे बल्कि अल्लाह हफजत दहागा गुनाह ना माफ की हदीस शरीफ की राजी अत्ताइबु कमल लाजम वाला तोबा कौन के दासरे चागा दसरा गुनाह कले हम ने भी दे गुनाह न दस सफाशी संग ची यो इंसान द मुर्द खेटे न पैदाशी नो यो इंसान गुनाहों न की औ द गुनाहों न बाज जाहिर खबर दे इंसान न गुनाहोशी लेकिन पता की गुनाह न जिगम दे तौबा की और दा की तौबी पे जबान अल्लाह हफजत दागा टोल गुनाहों न माफ की लेकिन यो इंसान दस चागा तौबा ने की बगैर तौबे न दुनिया न लाशी और हदीस शरीफ की सराजी इन्नमल अमालु बिल खवातिम द तमाम अमाल दारो मदार खात्मा बांधी दी यानी संग ची इंसान खात्मा होशी नदा शांति बदागा सरा सलूक की यानी कि चरदी इंसान खात्मा पदी हालत की उशी अगर तोबा कली और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाबरदारी की भी अपदा की हालत की हागता मर्ग राशि यकीनी तौर पर दे कामयाब दे लेकिन यो कसदा सिल तोबा न करे खपल बदकिरदारी ने तोबा न करे गुनाहों ने तोबा न करे अपदा की हालत की दुनिया लाची यकीनी तौर पर दा इंसान चिकम दे
د دنیا ناکام لا بهرحال په دغه حواله سره ظاهر خبر ده ویډیوګانې موجود دي پکار دغه د څومره خلک دغه ویډیوګانې ګوري نو داسې ویډیوګانې دین ګوري ځکه چې انسان د دنیا نه لاړ شي یا په دنیا کې موجود هم وي فحش ویډیوګانې نه دي کته پکار ځکه چې دې صفحاشي خوريږي او د دې چې کوم د فحاشي خورولو چې کوم عذاب دې کوم سزا ده هغه مساسو مخه د بیان چې الله رب دې په قران مجید کې فرمایي لهم عذاب الیم فی الدنیا والآخرة دا چې خلکو ته په دنیا او آخرت کې عذاب ورکوما او دا فحش ویډیوګانې یقیني طور پر داسې ګناه ده دنه سبا د ډیجیټل میډیا دور دی او یو انسان یو ګناو کې یو فحش ویډیو جوړ کی نو یقیني طور پر دا یو صدقه جاریه وي یعنی مخکې بچ خلکو ګناو هغه ګناه بچ کې پټو پټ په پاتې شو سمجھ کې خبر راځي نو الله رب عزت په دنیا کې پرده واچي او په آخرت کې هم الله رب عزت قادر ذات دی چې هغه پرده واچي لیکن یو کس داسې چې هغه کل عام ګناه کوي او د خلکو مخکې کې د میډیا ظاهر خبر دا ویډیو خو بیا د ثبوت په تور پر باندې د دنیا نه یو کس لاړ شي دا هغه ثبوت موجود وي نو د قیامت پر ورځ باندې چې کوم خلک مخکې مړل دا ثبوت یا وسم چې کوم خلک د کیمرې شاته کوم ګناه کوي نو د عذاب دا غزيب ګناه چې کوم دي باقاعده د قیامت پر ورځ باندې گواہی ورکي هغه زیب راشي چې په دغه زیب باندې اے الله دا جرم کړی دا ګناه کړی دغه شانتي د جسم د عذاب خبرې کی چې اے الله د دې په دې لاس په ذریعہ باندې دا کار کړو دغه شانتي د خپل په ذریعہ باندې د فلازه ته تلو دا جرم کړل دغه شانتي چې کوم آزادي شرمګا دي دا به گواہی ورکي د انسان جسم به گواہی ورکي نو دا خو یقیني طور پر دا خو یو داسې جرم دی چې انسان د کیمرې مخ د انسانو کی نو دا یو داسې جرم دی چې دا دنیا ګوري په دې باندې بیا څه د گواہی ضرورت شته هم د خپل گواہی ده نو بهرحال پکار دغه دا چې د سوشل میډیا موږ تاسو داسې استعمال وکړو چې زمونږ د مرګ نه پس زمونږ هغه ویډیو داسې نه وي چې خلک بد پیګني یا د هغه په ذریعہ باندې فحاشي خوريږي او یقیني طور پر داسې نه چې موږ ځان لپاره د ګناهونو صدقه جاریه جوړ کړو چې موږ د دنیا نه لاړ شو او زمونږ چې کوم ویډیو نه دی هغه مخکې شیر کیږي خلک یې ګوري او دا چاندي خلک به مخ چې کوم دی په ګناه کې مبتلا کیږي هغه ګناه هغه عذاب موږ تاسو بیا په قبر کې ملاويږي بهرحال د خبره مقصد دغه دی چې الله رب عزت قادر ذات دی او الله رب العزت نمنګ پکار دا چې په هر حالت کې موږ دا کوشش کوو چې زمونږ داسې عمل ونه شي چې زمونږ نه بالفرض ګناه وشي په فیل فور باغ باندې موږ رجوع ال الله کو توبه استغفار وکړو الله حبیب په دغه توبه باندې خوشاليږي نو بهرحال په دې حواله سره چې کوم خلک دا خبره کوي چې دغه زنانه په خبر کې عذاب ملاويږي نو یقیني طور پر دا چې کوم ثبوتونه دي په دغه حواله سره په کار دغه چې خلک دا ویډیو نه ګوري بلکې ډیلیټ کوي او بالخصوص دغه چې کوم کور والدي او چې کوم دغه چې کوم میډیا چې کوم خلکو به د هغه لپاره د اکاونټونو جوړ کړي او په کار دا چې ویډیو نه ختم کی او بلکې ډیلیټ کی د سوشل میډیا نه تاکي یو انسان د دنیا نه لاړ شي دا سينو چې په قبر کې بیا د عذاب ملاوي شي دغه ویډیو په وجه باندې دغه فوش ویډیو په وجه باندې دا سينو چې په قبر کې بیا عذاب ملاويږي ځکه چې د دنیا نه انسان لاړ شي نو دغه انسان او د دنیا او په میاس کې باقاعده یو پرده حایل شي چې دغه د عالمي برزخ ویل کېږي و من ورائهم برزخ الى يوم يبعثون دنیا ورته پدن لګي چې د انسان څه کېږي دغه عذاب موږ تاسو نشو د کوله باقاعده نشو محسوس کوله سمجھ کې خبر راځي انسان د دنیا نه لاړ شي مرشي زمونږ مخ ته موجودي هغه باندې څه حالت تیریږي هغه زمونږ مخ ته نه وي بلکې الله رب دې هغه په میاس کې باقاعده پرده حایل کی نبی رسول الله والسلام څه فرمایي چې کله انسان بد کردار وي په قبر کې خود لشي نو په دمه د چې کوم عذاب ملاويږي په دمه چې کوم حالت وي کچره هغه دغه خلکو ته مخ ته راشي دغه انسانانو مخ نه دغه پرده لري شي وی ګوري نو یقیني طور پر تاسو چې خپل نام ملي دي دا به چې بیا تاسو نه خوي دې ته باندې زین زای نو دا خو الله رب دې پرده یخیدا نو بهر حال چې دنیا نه انسان لاړ شي هغه د مغفرت محتاج وي د الله رب دې رحمت محتاج وي بهر حال زمونږ خدای دعا ده چې مسلمان زنانه وا اگر چې په دنیا کې مختلف داسې ویډیوګانې موجود دي چې یقیني طور پر د ګناه او د فحاشي او د الله رب دې نافرمانی طرف ته دعوت ته بکی لیکن بهرحال موږ به دعا کوو چې الله رب دې مغفرت نصیب کړي او بهرحال د داسې مرګونو نه یا داسې ویډیوګانو نه یا داسې چې کله حادثه وشي د هغې نه موږ تاسو ته عبرت حاصلول پکار دي نه دا چې موږ مزید د هغې نه عبرت حاصل نه کوو مزید چې کوم دی په فحاشي او روریاني کې مبتلا ځان ساتو بهرحال داسې مرګونه یا داسې حادثات د زموږ تاسو لپاره یو ډېر غټ عبرت مقام دی چې موږ تاسو دې عبرت حاصل کو الله رب عزت دعا ده چې الله رب عزت موږ ټول د هر قسم نه فحاشي او یعنی دا غي زموږ ټول حفاظت وکي خپل د نافرمانی نه زموږ حفاظت وکي او الله رب العزت خپل او خپل رسول د اطاعت کولو موږ ټول ته توفیق نصیب کړي اجازه راکړئ السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته